السلام علیکم ورحمت الله. دوستانو، الله تعالی مو جوړ او روغ او آباد لره. الله تعالی مو تل ژوندي او خوشحاله او کامیاب لره. محترمینو، له یو نوي وظیفې سره ستاسو په حضور کې حاضر یم چې ډیره بهترینه او مجربه وظیفه ده. دا یوه داسې وظیفه ده چې ستاسو د زندګي هر مشکل در حل کوي. که یو انسان د زندګي په مشکلاتو کې راګیر وي، که هغه داسې مشکلات وي مثلا پیسې نه وي، غریبي وي، محتاجي وي، فقر زیات وي، قرضداري زیاته وي، له دغو ټولو څخه به الله تعالی د دې وظیفې په برکت سره داسې خلاص کړي لکه پر داسې هېڅ هم نه وي. الله تعالی جل جلاله به یې مالدار کړي. الله پاک جل جلاله به یې فضون چاته محتاج نه کړي. الله تعالی به یې فقیر او غریب او مسکین نه کړي. دوستانو، دا وظیفه هر هغه انسان کولای شي، که نر وي که زنانه. هر هغه کس په زندگی کې محتاجی لري، هر هغه کس، هر هغه انسان په زندگی کې حاجات لري. د دغو د حل کولو لپاره یو ډیره بهترینه وظیفه ده چې هر قسم ته حاجت ستاسو وي او هر قسم ته مشکل ستاسو وي، الله تعالی به یې حل کړي د دې وظیفې په برکت سره. دا یوه داسې وظیفه ده دوستانو، د ابو داود شریف په مبارک حدیث کې هم راغلی چې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې دغه وظیفه چې سړی ووایي، هغه د زندگی کې د هر حاجت لپاره ووایي. که په زندگی کې هر قسم ته مشکل وي، الله تعالی به هغه مشکل ور حل کړي. الله تعالی به له هغه مصیبت څخه خلاص کړي. هغه مصیبت که د انسان په زندگی کې بیماری وي، هغه مصیبت که د انسان په زندگی کې فقر، مسکنت، غریبی وي، هغه مسکنت که د انسان په زندگی کې پریشانیانی وي، مثلا داسې پریشانیانی وي چې د زړه تنګي وي، داسې پریشانیانی وي چې په کور کې مریضیان زیاتې وي، له تاوانو سره مخ وي، له نقصاناتو سره مخ وي، او له د اولاد له بیلاري سره مخ وي، او له داسې مشکل سره مخ وي چې په کور کې بې اتفاقي زیاته وي. خاص کر ځکه چې په کور کې بې اتفاقي زیاته وي، په هغه کور کې بیا مشکلات ورځ پر ورځ زیاتیږي. په هغه کور کې بیا تکالیف د انسانانو ورځ پر ورځ جګړې، بې اتفاقي، اختلافات نور هم پر مخ باندې ځي. او بیا چې خاص کر د ښځې او د خاوند تر مابین چې جګړې، اختلافات وي، د دغو د حل کولو لپاره یو ډیره بهترینه وظیفه ده. انشاءالله زه تاسو ته دا اطمینان درکوم، که چیرې دا وظیفه تاسو وکئ پر هغه شرایطو باندې کم چې زه درښیم، په زندگی به انشاءالله ستاسو د مشکلات ټول حل لپاره یو بهترین سبب او ذریعه هم دغه وظیفه وګرځي. بیا به انشاءالله تاسو د زندگی کې د تکالیفو، د مشکلاتو، د پریشانیو، د حاجاتو هیڅ کله بیا تاسو د دې شکایت ونه کوئ. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي دا یوه داسې وظیفه ده که یو انسان د زړه په اخلاص سره ووایي، هم یا الله تعالی جل جلاله د دې په برکت سره د مشکل ور دفع کوي، د حاجت ور پوره کوي، او د خواست ور پوره کوي، او د هغه دعا کې چې دی څه وایي الله تعالی یې قبلوي. خو که یو انسان یې په زړه اخلاص سره ونه وایي، مثلا داسې یې ووایي چې د ازموینې لپاره یې وایي چې ته راسه وبې ازمویې، که قبوله سو خو واوه، که نه سوه قبوله خو هم صحیح ده، خالص ځان ور باندې ازموي، هم دا وظیفه الله تعالی قبلوي. فاته نه لري. که یو انسان د زړه په اخلاص ووایي هم قبلیږي، او که یو انسان یې داسې ووایي چې د اخلاص نه وي پکې، مازې د ازمویلو لپاره یې وایي، هم یې الله تعالی دغه قبلوي. ځکه چې موږ او تاسو په داسې دنیا کې ژوند کوو چې مشکلات خامخا راځي. داسې انسان نشته چې مشکلات نه لري، داسې انسان نشته چې له پریشانیو او حاجاتو سره نه مخ. خو انسان باید لاس تر زنې ورته کښې نني د دغو مقابله وکړي. هغه داسې مقابله وکړي که چیرې په بدن باندې د لاس په ذریعه باندې دا دفع کېدل باید دفع یې کړي. که چیرې په هغو کې دی ناهیله سو، مثلا کوشش او محنت یې زیات وکړي، هغه نه دفع کېدل، نو د دې لپاره یو بهترینه ذریعه چې د هغه وظیفې دي. ځکه چې د وظیفو په برکت سره الله تعالی د انسان مشکلات، پریشانی، حاجات، تکالیف داسې لرې کوي، داسې له مابین څخه باسي چې د هغه طرف ته به د سوچ او فکر هم نه وي، له هغه طرفه به الله تعالی پر ده باندې مهربانه سي. که تاسو فکر او سوچ وي کله پر انسان باندې الله تعالی داسې مهربانه سي چې فورا یې مالدار کړي،
دا سی ور باندې مالدار سی فورا یې له قرضداري خلاص کې فلیګ وخت کې الله تعالی مالدار او سرمایه‌دار کی دا ګوري د مهنت نه ده دا د تکلیف نه ده دا هغه د سید الله تعالی له طرف یو مهرباني ور باندې سوي او انسان له وظیفو سره ربط زیات لري که انسان له وظیفو سره شناخت زیات لري الله تعالی له قران کریم سره ربط زیات وي له اذکار سره ربط زیات وي هغه په ژوندۍ نه ناکام کیږي په دنیا خود د کامیاب په دې دنیا هم نسی ناکام کېدلی کچیر هم ناکام کیږي مثلا مشکلات حاجات پر درازي الله تعالی برته ورفرکوي او له مشکلاتو څخه ساتي نو دوستانو ډیر بهترین توري دي ډیر مجرب توري دي دا سیدي سار او ماقام ویل کیږي په دې دوه وختو کې خدایا ساتي په پابندي سره وایس قضایي م پکې کوي د ځان یو معمول وګرځوي کله چې تاسو د ځان معمول وګرځوي او په ژوندۍ کې بار بار وایس مثلا ډیر اسانه د واره ویل کی زیات ویل کیږي نه ډیر اسانه ده ارڅو کې ویلې سي بيخي به انتها اسانه وظیفه ده سار او مقام یواس ان شاء الله نبدي شپې په ذریعہ باندې تر ساره تاسو ته یو څوک تکلیف تر ورسوي او هغه تکلیفونه هغه مشکلات په ټول الله تعالی در څخه لري کی نه بل ورځ سر څخه بیا تر مخستنه پوری الله پاک جل جلاله تاسو له مشکل سره مخ کی او هغه حاجات هغه ستاسو سره مخ یاس پزړه کې مې دي هغه الله تعالی ټول در پرک نو محترمین راځي وظیفه درکایم سي ډیر اسانه د نور ملګرو سره ضرور شریک کړئ ځکه چې مخکې متر دي برکات دي فضیلت درو کوي او دي هغه کرامات می درو کول نو اوس وظیفه په اخر کې درکایم دغه وظیفه وکي دوستانو کله چې سهار لمنځ وکي او واره مخستن لمنځ وکي او واره دغه توري به وایس په سر کې اول واره درود شریف په پای کې درود شریف مابینس کې به دغه توري او واره وایس حسبي الله لا اله الا هو عليه توکلت وهو رب العرش العظیم انسان پر الله باندې توکل کوي او دا دعا بوای کله چې د انسان پر الله باندې توکل سو بیا الله پاک جل جلاله د انسان مشکلات ډیر زر ختم کوي بیا الله تعالی جل جلاله فرمایي چې دی بنده پر ما باندې توکل ده نور الله او د هغه کار سره پرېدا الله پاک جل جلاله هغه مشکلات ډیر زر د پکوي الله تعالی د ډیر زر د زړه مراد در پر کوي الله تعالی د ډیر زر هغه د زړه ټول حاجات تر پر کوي چې هر څه وستا فضل کې محترمینو ډیره بهترینه او مجربه وظیفه د نور ملګرو سره هم ضرور شریک کی ترڅو نور ملګری په دې کې حصہ سره واخلي او موږ تاسو په ثواب کې سره شریکان سو ان شاء الله دا تاسو پر ځان باندې پابندي کوي په پابندي سره کوي سار هم منظور رستم واره د ماخستن منظور رستم واره په سر کې درود شریف په پای کې درود شریف الله پاک جل جلاله به د ژوندۍ نه کې ناکام ده د کامیابی او داسې ذریعہ ده چې په ژوندۍ به ناکامي سره مخ نه سي کامیاب به پر الله تعالی مسپاره مخدای دی چې دا وظیفه می خوښه سوي تر بلې وظیفې پورې د خدای فامان السلام علیکم ورحمت الله